داسې یو کتاب چې په څو ساعتونو کې مې ولوسته، دومره یو خوندور کتاب دی. وامې غسته نو د دې ځینه تر کوره چې لاړم په موټر کې، لینی موټر کې مې ولوسته. بیرته د کور نه چې تر دفتره راتلم بیا مې ولوسته. بیا چې کور ته تلم ومې لوسته، نو په څو ساعتونو کې مکمل کتاب خلاص شو. هغه کتاب دی لمونځ رانه پاتې شو. لیکوال اسلام جمال دی، ژباړن مفتی رفیع الله نعماني صاحب، الله دې دوی ته اجر ورکړي. د دې کتاب لوستلو سره واقعا زما مونځ خپله تغییر شو. تغییر په دې شو چې زما مونځ کې چې کوم خوشو وه یا کوم وخت باید مونږ ورکړی وای هغه نه شوم ورکولی. دنیا مصروفیتونه دي، فکر کوو چې ولا دا مونځ یو رقم بوج غوندې و. نو د دې کتاب سره زما دغه مونځ مکمل تغییر شو. شخصا ما خپله تجربه کړه چې زه اوس د مونځ نه ډیر زیات خوند وړم، او هغه کوم فکر باندې چې باید انرژي واخلي انسان، او انسان باید کوشش وکړي، هر ورځ کوشش وکړي چې مونځ لا پسې صحیح شي، او لا هغه الله سره چې کوم مینه پیدا کیږي هغه لا زیاته شي. نو دې کتاب کې دا خبرې شته. ښه خبره دا ده چې دغه کتاب ډېرې مهمې موضوعګانې لري چې ما پکې ډېری زیات برخې نخه کړي دي چې زه همیشه کوم، بیا هغه د ملګرو او دوستانو سره شریکوم. دلته د الله د مینې په اړه خبره شوې ده، دلته مثلا د لمانځه کې د خوشو په اړه خبره شوې ده. لمانځه کې ګوري یو ځای کې لیکلي دي، لمونځ دی له هغه ذات سره ملاقات وګڼه چې د اسمانونو او ځمکې پادشاهي ورسره ده. فکر وکړه ته د هغه ذات په وړاندې درېږې چې هر څه، چې په هر څه قادر دی. آیا ته په دې معنا پوهېږې؟ همداسې ډېرې برخې دي چې وایي له همدې شېبې تا ته له خلکو څخه د سوال کولو اړتیا نشته، ځکه ته هره ورځ د اسمانونو او د ځمکې له مالک سره 15 بنسټیز ملاقاتونه لرې. 15 وخته ته د رب سره خپل ملاقات کوې، نو ته بیا ولې خلکو نه تمه لرې او خلکو نه غواړې، نو ولې خپل رب نه غواړې؟ همداسې بل ځکې لیکلي دي چې په لمانځه کې خوشو کول هغه ډاډ رامنځته کوي چې تا لمانځه ته هڅوي، او خوشو د همدې عادت دوا ده. نو له خوشو سره لمونځ کول نو عبادت جوړیږي، نه تکراری عادت. یعنی 15 وخته دا عادت ګرځېدلی دی، خو ولې که خوشو پکې هغه شی دی عبادت دی. همداسې ډېرې برخې دي، د کتاب مکمل برخې راغستې دي. ټول فکر کوم 109 صفحې دی. زه به تاسو ته د لړلیک نه یو څو مهمې برخې تاسو ته ووایم چې دوی مکمل هغه کړی دی. پر 4 دقیقو کې د یو میل واټن دی، د لمانځه انځور دی. همداسې 5 بخش کې د نفس مهارول دی، سلف ډسپلین چې کوم دی. همداسې 6 برخه کې بحثونه کړي دي، هڅوونکي کیسې پکې دي. معجزې سهار باندې چې یو کتاب لیکل شوی دلته بحث کې چې هغه میریکل مورنینګ دی، دی پکې معجزې سهار هر وختي پاسېدل څومره ګټې لري. همداسې د ورځې په برخه کې د مانځه ته تک، په برخه کې د مسجد ته تک، ټولې برخې بحث پرې کړی دی. او فکر کوم ارزانه هم دی، تاسو کولی شئ چې په بازار کې پیدا کړئ. عام کتاب پلورنځیو کې پښتنه کولی شئ، او دا کتاب واخلئ او خپل ژوند پرې تغییر کړئ.